حضرت سے وسو د مشاعرے باقاعدہ آغاز کو د مشاعرے نپس پ بیا د موسیقی پروگرام کو شاعران ورکرو تبا زما دا ول لدا خواسی چلک گپے مالی چې موسیقی تم ټیم واسو او نور مرګرو ته ټیم ملاو شي کار تا روزگار تا می د خوګ زړګی درزا نه پریدي کار تا روزگار ته مې د خوږ زړګي درزا نه پرېږدي مینه پرېږدمه خو څه چل د مینه ما نه پرېږدي او کله یو بابا له بیایي کله بل بابا له کله یو بابا له بیایي کله بل بابا له د لیوني په سر کې څوک تیار سودا نه پرېږدي په دې شعرونو باندې خپل ملګري هارون خټک صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او تاسو په خپل کلام باندې مانځي ښاغلی هارون خټک صاحب